الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، دا چې زموږ استاد خبرونه د العربية بين يديك ته هم کتاب څخه ده، ويشتم درس أخيراني برخي جريان لري. زموږ استاد سود صفحه نمبر يوصلو نهم نمبر صفحه ده. مخکيني درسونه کوم په مختلفو برخو باندې په مختلفو مهارتونو باندې د عربي ژبې کارو. زموږ استاد سود نن ورځي درس د تکلم تر عنوان لاندې دی. تکلم معنا خبرې وکړه. په دې برخه کې کتاب غواړي چې د زده کوونکو د تکلم یا په عربي ژبه باندې د خبرو کولو مهارت باندې کار وکړي. غواړي چې څنګه زده کوونکي په عربي ژبه باندې د خبرو کولو سره آشنا کړي. او مخکې مو یادونه کړې وه چې هره ژبه د 15 مهارتونو څخه تشکیل شوې ده. که چېرته موږ تاسو وغواړو چې یو لغت، لسان او یا ژبه یاد کړو، نو باید په 15 مختلفو مهارتونو باندې وخت تر بله کار وکړو تر څو پوره او مکمله ژبه یاد کړو. نو تکلم یا خبرې کول د هرې ژبې چې وغواړو زده کړو دی هم یو قوي مهارت. ډېر کار چې تاسو لیدلي ځینې خلک یوه ژبه اوري چې وایوري پرې پوهېږي خو ویلی نشي، په هغه ژبه باندې تلفظ نشي کولی، د هغه ژبې کوم لغت یا کومه جمله په ذهن کې نه لري چې د هغې بدیلي استعمال کړي. نو هماغه دی چې موږ تاسو ته د دې په تړاو دوه تمرینونه راکوي، او په دواړو تمرینونو کې د زده کوونکو څخه غوښتنه کوي چې په عربي ژبه باندې خبرې وکړه، او یا داسې زمینه برابرۍ کتاب کله کله داسې یو چانس برابرۍ زده کوونکي ته چې باید په عربي ژبه خبرې وکړي. نو هماغه دی چې موږ تاسو لومړنی تمرین اخلو. په لومړي سر کې راځو لومړنی تمرین غوښتنه ګورو چې څه غوښتنه لري. التدريب الاول، لومړنی تمرین: ناقش الموضوعات التاليه مع فريق من زملائك. بقوسانو کې موږ تاسو ته لیکي نشاط الفريق، معنی مفهومي. ناقش الموضوعات التاليه مع فريق من زملائك معناه مفهوم. څه مفهوم لري؟ ویلاندي درکول شوی موضوعات د خپل مرګلو سره د دې په تړاو خبرې وکړه. موضوع درکړي د همدې موضوع په تړاو د همدې موضوع سره متعلقې خبرې په عربي ژبه کې وکړه د خپل مرګلو سره. د قوسونو کې موږ تاسو ته وایي نشاط الفريق، مطلب دلایز کړنې. د خوست ګروپي سیستم باندې تعلیم ورکوي. موږ تاسو د درس او تدریس خاص میتودونه لرو. دغه میتود ګروپي میتود دی. څو کسان شاګردان په شریکه یا زده کوونکي په شریکه غواړي چې د عربي ژبې د تکلم په برخه باندې کار وکړي، نو راځي په شریکه باندې په یو وخت کې په یوه موضوع باندې مختلفې جملې جوړوي د همدې موضوع په تړه. نو همغه چې موږ تاسو ته څلور موضوعات را کړی دي، د زده کوونکو څخه د دې څلورو موضوعګانو په تړاو باندې غوښتنه کوي چې باید اقلا 3-4-5 منټه هر زده کوونکی په عربي ژبه باندې همدې موضوع په تړاو خبرې وکړي. او مخکې مو بار بار یادونه کړې وه چې څنګه کولی شو په عربي ژبه باندې خبرې وکړو. دې لپاره مختلفې طریقې ښودلې وي. کله کله موږ تاسو په کور کې بل ملګری نه لرو، منار اسلامي راډیو څخه د عربي ژبې زده کړې خپرونه اوري، د تمرین غوښتنه ده چې باید ګروپي سیستم باندې جملې وویل شي. یو مرګلی ستا خبرو ته غوږي، ته چې په عربي ژبه باندې خبرې کوې خو کس نه لري، مرګلی نه لري. دې دپاره موږ تاسو مختلفې طریقې لرو چې خپل تکلم مهارت پرې قوي کړو. مخکې مو هم یادونه کړې وه، یو ځل بیا یې یادونه کوو. پخوانۍ طریقه چې عامه د عربي ژبې زده کړې دپاره یا قرآني تلاوت دپاره یا نور تجوید د زده کړو په خاطر باندې استعمالېده، هغه د مخکتو شیشې ته به یو زده کوونکی ودرېدو، مخکتو شیشې ته به یې کاته من حیث یو ملګری او خبرې به یې کولې. دا هم یوه طریقه ده چې تکلم مهارت په عربي ژبه کې قوي شي. نوې طریقې چې استادان استعمالوي د لغت دپاره یا د یوې ژبې د زده کړې په خاطر باندې، هغه اوس نن سبا پیشرفته زمانه ده. موبایل د تا سره، خپل موبایل کې ریکارډر راوړوه، خپلې خبرې ثبتوه او ته په عربي ژبه باندې خبرې کوه. کله دې چې 2 منټه 3 منټه خبرې وکړي، د هغې نه وروسته بیا ته هم دا واوره، بېرته ته خپله غلطي خپله اصلاح کړې. دا هم د عربي ژبې د تکلم
یا په عربي ژبه باندې خبرو کول سره آشنا کیدو یو ښه طریقه ده. دا د هغه چا لپاره چا سره چې مرګلی په کور کې نه وي، ځان ته دې غواړي چې عربي ژبه یاد کړي، دا طریقې په کار اچول شي. د دې نه بغیر هم ځینې خلک نه موبایل لري، نه مخکتو شیشه لري، نو همداسې عادي ذهن کې فرض کوي چې ما سره مرګلی شته، دیوال ته مخاړی یا بل ځای ته بل طرف ته ځان سره خبرې کوي په عربي ژبه باندې، خو خپله ورته متوجه چې زه څه شیم، دا ممکن تر ډېر حده خپله غلطي اصلاح کړي. د ټول د عربي ژبې د تکلم مهارت قوي کولو په خاطر باندې طریقې او طرز العملونه دي چې موږ تاسو کولی شو چې په عربي ژبه خبرې وکړو. راځو لومړنی موضوع چې موږ تاسو ته راکړی ده، زه فقط تاسو ته موضوعګانې معنا کوم چې څه مفهوم لري، باید زده کوونکي خپل تکلم په عربي ژبه باندې خبرو کولو آشنا کیدلو سره، د دې په خاطر باید زده کوونکي په خپله په هر موضوع باندې کار وکړي، یا مرګلی سره او یا موږ کومې طریقې وخدي په هغه طریقو نه په استفادې سره خپله په دې موضوع باندې کار وکړي. لومړنی موضوع چې راکوي، تأخر المسلمون لأنهم تركوا العلم. تأخر المسلمون لأنهم تركوا العلم، معناه مفهومي وي مسلمانان روس تپات شوالي زكا وي علم او زدكره پري خدا، علم او زدكره پري خدا زكا روس تا پات. دوهم، تأثرت حضارة أوروبا بحضارة المسلمين. يوز الجاوايو، تأثرت حضارة أوروبا بحضارة المسلمين، معناه مفهومي ود أوروبا ياد عربان بي حرف نلري د پی په ځای باندې با استعمالی، نو ځکه اروپا وی وی اروپا یا اروپا د هغوی پیشرفت تمدن اصلي سرچینه مسلمانانو یا د مسلمانانو نه زده کړه وکړه په پیشرفت او تمدن. دریم موضوع چې باید زده کوونکي پی خبرې وکړي په عربي ژبه، الاسلام يدعو الى العلم، وی اسلام علم تا بلنه ورکوي، یعنی اسلام هر وخت خپل پیروان ته دا دعوت ورکوي چې باید علم او زده کړه وکړي، او د علم او زده کړې په ګاڼه باندې سمبال وي. او دې لپاره مخکې درسونو کې مختلف دلایل یا دلیلونه موږ تاسو ذکر کړو، باید زده کوونکي په دې موضوع باندې هم یا ځان سره یا خپلو ملګرو سره خبرې وکړي. څلورمه او اخیرانه موضوع چې موږ تاسو ته راکوي چې باید زده کوونکي په عربي ژبه د دې موضوع په تړاو خبرې وکړي، هغه راجع المسلمون الى طلب العلم في هذا العصر. راجع المسلمون الى طلب العلم في هذا العصر، معناه مفهومي وي مسلمانان اوس د علم زده کړه بیرته راواپس شوي دي، مسلمانان د علم زده کړې ته بیرته مخه کړې ده. مخکې موږ تاسو په تیر درس کې وویل چې مسلمانانو د علم زده کړې ته شا کړې، یا د علم زده کړه پرېښې، نو اوس موږ تاسو وایو چې مسلمانانو د علم زده کړې ته بیا مخه کړه. د همدې موضوع په تړاو باید هم زده کوونکي په عربي ژبه باندې خبرې وکړي. د همدې تمرین مخامخ د صفحې چپ طرف ته منو تاسو ته لیکي اجابه حره. اجابه حره معنا آزاد جوابونه، یعنی معنا دا چې زده کوونکي د دې موضوع په تړاو چې هر خبره کوي حریت او ازادي لري، کولی شي په عربي ژبه کې د دې موضوعګانو په تړاو خبره وکړي. فقط زموږ مقصد د دې تمرین نه چیرې په عربي ژبه باندې خبرې کول بس، یعنی کوم حد او حدود باندې منحصر نه دي چې باید ته دا خبره وکړي دا ونه کې څنګه، ځکه زده کوونکي ابتدایي حالت لري د عربي ژبې په زده کړه کې ابتدایي حالت لري. وروسته چې څومره کتاب مخ په وړاندې ځي بیا زده کوونکو ته خاص حدود ټاکي. مثلا داسې ورته وایي د موضوع په تړاو پنځه کرښې یا پنځه ملټه یا درې ملټه یا دوه ملټه خبرې وکړه، خاص ورته منحصر کوي، باید د هغې نه کمې نه وي. همدارقم د لیکلو په رابطه همدغسې خاص حد ورکوي چې دومره باید وشي. نو په دې کې چې زده کوونکو ته وایي چې اجابه حره، مطلب دا چې آزاد جوابونه دي که لږې خبرې کوي که ډېر.
دا لمړنی تمرین د تکلم تر عنوان لاندې چې موږ تاسو واخست. راځو دویم تمرین ته، التدريب الثاني. دویم تمرین، ناقش الموضوعات التاليه مع فريق من زملائك. نشاط الفريق، ناقش الموضوعات التاليه مع فريق من زملائك. بقوسين كليك نشاط الفريق. دویم تمرین هم د تیر تمرین پتیر یو ځل بیا غوښتنه کوي د زده کوونکو چې تیرو موضوعاتو باندې خو خبرې وکړي، اوس بیا ورته وایي چې د لاندې درکول شوي موضوعاتو په تړاو د خپلو مرګلو سره په عربي ژبه خبرې وکړي. قوسینو کې بیا وایي نشاط الفریق مطلب ګروپي تکلم یا ګروپي خبرې په عربي ژبه باندې. ګروپي خبرې څو کسان په صنف کې، یو دوه درې لس شل کسان د یو بل سره په یو وخت کې د یوې موضوع په تړاو په عربي ژبه باندې خبرې کوي. او اصلي مقصد زموږ څه دی؟ په عربي ژبه باندې خبرو کولو سره د زده کوونکي آشنا کول زموږ اصلي مقصد. راځو ګورو چې کوم موضوعګانې راکوي. لومړنی موضوع التعليم بين الماضي والحاضر، معنا مفهومي وي اوسنی تعلیم او په تیره زمانه کې زده کړه، په اوسني حالت کې زده کړې او په پخوانیو حالتونو کې زده کړې. د دې په تړاو باندې زده کوونکي په عربي ژبه باندې یو څو منټه خبرې وکړي. راځو دویم موضوع ته، الطالب بین الماضي والحاضر، معنا مفهومي وي اوسني زده کوونکي او پخواني زده کوونکي. د دواړو ترمنځ فرقونه مخکې درسونو کې تیر شوي وو، خو دلته چې زموږ هدف غواړي چې فقط زده کوونکي په عربي ژبه باندې خبرو کول سره آشنا کړي، نو تیرو درسونو ته باید رجوع وکړي، تیرو درسونو نه استفاده وکړي. د تیرو درسونو نه د استفادې په واسطه کولی شي په عربي ژبه باندې د هرې موضوع په تړاو خبرې وکړي. درېمه موضوع، المعلم بین الماضي والحاضر، استاذ یا زده کوونکی اوسنی ښوونکی او د پخوا زمانې ښوونکی. معلم معنا ښوونکی. څلورم موضوع، العلم بين الماضي والحاضر، په اوس وخت کې زده کړه او علم او پوهه او پخوا زمانه کې علم او زده کړه او پوهه. دا خو څلور موضوعات وو چې د تکلم تر عنوان لاندې په دویم تمرین کې موږ تاسو ته راکړو. او د دواړو تمرینونو هدف مهم وویل چې دواړه تمرینونه څه هدف لري، او د صفحې په چپ طرف کې دواړو تمرین ته موږ تاسو ته یو عنوان راکوي، اجابه حره، آزاد جوابونه. اجابه حره معنا آزاد جوابونه. که زده کوونکي د تیرو درسونو نه استفاده کړې وي، کولی شي په دغې اته واړو مختلفو موضوعاتو باندې د تیرو درسونو نه په استفادې سره مختلفې خبرې په عربي ژبه باندې وکړي، او دا توان پکې پیدا شي په عربي ژبه باندې خبرې وکړي. ځکه دغه اته واړه موضوعات چې زده کوونکو ته ورکول شوي دا د تیرو درسونو نه اخیستل شوي، او په تیرو درسونو کې د دې په اړه باندې بحث و مباحثه شوي. د تکلم تر عنوان لاندې همدغه دوه تمرینونه چې موږ تاسو ته راکړه، او موږ تاسو د تمرین او د درس د هدف موضوعاتو ټولو وضاحت سره مو اخیست. ویشتم درس په همدې ځای کې پای ته رسیږي. رازو اتیشتم درس پنځم برخه، د العربیه بین یدی دوهم کتاب یوصل لسم صفه. لکه مخکې مو چې یادونه کړې وه چې د کتاب طرز العمل داسې دی چې د هر درس په سر کې درس چې نوی کېږي، اکثره وخت موږ تاسو ته نوی لنډه لیکنه راکوي. نو هماغه دی چې اتیشتم درس په جریان کې موږ تاسو ته یوه لنډه لیکنه راکوي. اوس موږ تاسو د درس طرز العمل او طریقه هم داده چې په لومړي سر کې د ټول عبارت لولم، تر څو د عربي ژبې د لوستلو سره زده کوونکي آشنا شي، او بیا وروسته ان شاء الله د دین وروسته بیا یې معنا او مفهوم اخلو. راځو اتیشتم درس شروع کوو. تهیئه، تهیئه اصل نه تیاری ته ویل کیږي، یا موږ تاسو وایو زده کوونکي متوجه کوي لاندې ورکول شوي درس ته زده کوونکي متوجه کوي. نو موږ تاسو ته وایو فکر فی الاجابه عن الاسئله التالیه، وی د لاندې سوالونو په تړاو فکر وکړه او سوچ وکړه. د هر درس نه مخکې موږ تاسو ته څلور مختلف قسمه سوالونه راکوو.
راځو په لومړي سر کې هر سوال اخلو د سوال معنا اخلو ورسته ان شاء الله بیا درس ته داخل شو. لومړی پوښتنه موږ تاسو نه کوي، ما عدد مراحل التعليم في بلدي، واستاسو په ملک کې د تعلیم څو مرحله. دویمه پوښتنه کوي، ما هذه المراحل، دغه کمې مرحلې دي؟ مخول چې څو دي عدد به ذکر کی، یو دوه درې څلور پنځه، دغسې عدد به دي. بیت ته ما هذه المراحل اوس به په نومونو باندې ووایه، مثلا ابتدایه متوسطه او فلان فلان تر اخره، بیا به په نومونو باندې. دریم پوښتنه کوي، کم کان عمرک عندما التحقت بالمدرسه، کم کان عمرک عندما التحقت بالمدرسه، معنا مفهومي؟ وشتا عمر څومره کله چې مدرسې کې دي ځان داخل کې، کله چې تا مدرسې کې ځان داخلولو عمر دي څومره؟ څلورم او اخیرنۍ پوښتنه، هل يلتحق كل الطلاب بالجامعات؟ لماذا؟ وی آیا ټول زده کوونکي په پوهنتونونو کې داخله اخلي؟ ولې آیا وی ټول زده کوونکي پوهنتونونو کې داخله اخلي؟ دا یوه پوښتنه بیا، وی لماذا؟ ولې که چېرې ته وایې چې هو ټول زده کوونکي پوهنتونونو کې داخله اخلي، نو بیا به ورته جواب ورکړي. که چېرې ته وایې چې نه، نو هم جواب به ورکړي. ولې؟ دا خو فقط د زده کوونکي د ذهن د آماده کولو په خاطر یې څلور پوښتنې یا څلور سوالونه. خپلو کتابونو ته ځیر شو، د العربیتو بین یدیک دوهم کتاب یو سل لسمې صفحې ته که چېرته ځیر شو موږ او تاسو، نو دا به وګورو چې یو جدول موږ او تاسو ته راکوي کتاب باندې. جدول کې پاس د تعلیم د مرحلو مختلف نمونه موږ او تاسو ته اخلي، د شروع نه تر اخره. بیا د جدول په ښي طرف کې موږ او تاسو ته وایي چې په کوم عمر کې زده کوونکی دغې مرحلې ته داخلېدی شي او یا د داخلېدو وړ دی، او څو کاله ده. اخره کې موږ او تاسو ته وایو چې دا مرحله څو کاله وي. نو لومړی موږ او تاسو راځو د تعلیم مرحلې اخلو. لومړنۍ مرحله حضانه. حضانه موږ او تاسو دلته عام ورته وړکتون وایو یا کودکستان. راونده د دینه بیا لږ جګ صنف وي، یو صفر وي د معارف په سیستم کې، یو د صفر نه لږ جګ صنف وي. عام دلته مشهور په نرسری باندې دی، نو روضه ورته وایي. بیا تمهیدي دی، دې پسې درېم مرحله تعلیم کې راځي، تمهیدي ورته وایي. عربان ورته تمهیدي وایي. موږ او تاسو دلته عام مشهور د معارف په لایحه کې پریپ. د دې پسې بله مرحله به موږ او تاسو لرو، ابتدایي. ابتدایي مرحله به شروع کیږي لکه مثلا د اول صنف نه تر شپږم صنف پورې ته ابتدایي وایي. دا د تعلیم بله مرحله. د تعلیم بله مرحله هم موږ او تاسو لرو د معارف په سیستم کې، هغې ته متوسطه وایي. متوسطه دا د اووم صنف اتم نهم صنفونو ته ویل کیږي. دا درې صنفونه دې ته متوسطه وایي. بیا بله مرحله تعلیم چې موږ او تاسو لرو د معارف په سیستم کې، هغې ته ثانویه وایي. ثانوي تعلیم لسم، یولسم او دولسم صنف. دې پسې وروسته موږ تاسو یو بله مرحله لرو په ځینو ملکونو کې شته دی او په ځینو ملکونو کې نشته. عربان دا مرحله لري، هغه ورته معهد وایي. معهد د ثانوي مرحلې نه وروسته وي، او په ځینو ځایونو کې ثانوي مرحله په معهد کې داخله وي. دا هم یو تیاری وي، یو قسم د پوهنتون ته د داخلېدو په خاطر چې څنګه پوهنتون ته یو زده کوونکی تیار شي چې پوهنتون کې داخله وه. او په ځینو ځایونو کې معهد همدغه لسم، یولسم او دولسم ته هم وایي. دې پسې د تعلیم بله مرحله لرو چې موږ تاسو د لوړو زده کړو په نوم باندې یادو، پوهنتون ورته وایو. عربان ورته جامعه وایي. دغې هر یو دپاره خپل عمر او سن تعین شوی دی د دنیا په سطحه باندې چې باید کومې مرحلې ته په کوم سن او کوم عمر کې یو زده کوونکی ورداخل شي. نو عمر الطالب موږ تاسو ته لیکي، او بیا په اخره کې موږ تاسو ته وایي سنوات الدراسه. سنوات الدراسه څو کاله دغه مرحله کې تدریس کی؟ دغه مرحله کې څو کاله تدریس کی؟ دا خو د اتیشتم درس هغه د زده کوونکي د تیاری برخې وي چې فقط د عربي ژبې زده کوونکي د لاندې راکول شوي درس ته تیارولو د هغه ذهن ورته آماده کول. راکول شوي درس ته عنوان ورکوي مراحل التعليم. مراحل التعليم معنی
د زده کړو درجه یا د زده کړو مرحله او د زده کړو اپاولۍ د زده کړې د لپاره خاص پاولۍ وي یا خاص مرحله ورته تعین شوی وي چې اول ابتدایه یا فلان یا تر اخره. دغه موږ تاسو د همدې په تړاو په عربي ژبه باندې یوه لنډه لیکنه راکوي. راځو په لومړي سر کې چې تر څو د عربي ژبې مینوال د عربي ژبې د لوستلو سره آشنا کړو نو همدغه لنډه لیکنه زه ورته لولم تاسو سره وکړم تر څو د عربي ژبې د قراءت مهارت مو قوي شي. مراحل التعليم، للتعليم مراحل مختلفة يمر بها الطالب خلال دراسته، فإذا أنهى مرحلة تعليمية انتقل إلى المرحلة التي بعدها. وتتكون مراحل التعليم في كثير من الدول العربية من أربع مراحل، هي المرحلة الابتدائية، فالمرحلة المتوسطة، فالمرحلة الثانوية، ثم المرحلة الجامعية. وفي بعض البلاد العربية يلتحق التلميذ قبل المدرسة الابتدائية بالحضانة فالروضة ثم التمهيد. يلتحق التلاميذ بالمدرسة الابتدائية عادة في السادسة من أعمارهم، وتبلغ سنوات الدراسة في المرحلة الابتدائية 6 سنوات، وتبلغ سنوات الدراسة في المرحلة المتوسطة 3 سنوات، وكذلك في المرحلة الثانوية. أما المرحلة الجامعية فتتراوح بين 4 و6 سنوات. بعد أن ينهى الطالب المرحلة الثانوية يلتحق بالجامعات أو المعاهد إذا حصل على تقدير طيب. وبعد أن يحصل الطالب على الشهادة الجامعية بتقدير جيد جدا أو ممتاز يلتحق بالدراسات العليا للحصول على شهادة الماجستير ثم شهادة الدكتوراه. من ناحية أخرى، في البلاد العربية نوعان من التعليم، هما التعليم الحكومي وتشرف عليه الدولة، فتتكون المدارس وتوفر الكتب والمدرسين، والتعليم الأهلي وتشرف عليه بعض الجمعيات والأفراد. دعوة لنا اللي كانت من قوتاست إذا أتيشتم درس بشورو كراكري ماستاس بدران حضور کی د دې په خاطر ولوسته چې تاسو د عربي ژبې د لوستلو سره آشنا شي، د عربي ژبې د لوستلو مهارت مو پیاوړی او قوي شي. ازو معنا او مفهوم دی، څه معنا او څه مفهوم دی؟ مراحل التعليم د زده کړې مرحلې، للتعليم مراحل مختلفه، و د زده کړې لپاره د علم د زده کړې په خاطر مختلفې مرحلې مختلفې درجې موجودې. يمر بها الطالب خلال دراسته، جزدكون كي دخبلي زدكري بجريان كي بديبان دتيري. فإذا أنهى مرحلة تعليمية كلاشي ومرحلة جاء ودرجة سرت ورسي انتقل إلى المرحلة التي بعدها، أغين ورست بلا مرحلة بها شروكي، يعني أمدسي برلا بسي دزدكري مرحلة جريان. وتتكون مراحل التعليم في كثير من الدول العربية من 4 مراحل. دغد ازدكري مرحلة بمختلف عربي ملكونكي اندارخ نور ملكونكي دا تسالورو ازدكريزو مرحلو تسخا جوري شوي من تسالورو برخوبان تقسيم شوي. لمراني مرحلة هي هاغا لمراني هي ضمير دمؤنست لتبنغو توسشو مرحلية تقلا إشاركو نو مرحلة مؤنثة ده زكا من متاسو زمير هم ده مؤنث استعماله. المرحلة الابتدائية لمرني مرحلة ابتدائي مرحلة شدا ده اول سنفنا ترشبقم سنفة بور شروكي. فالمرحلة المتوسطة بيد دين ورستة ده متوسطي مرحلة او يا ده وم سنفنا شروكي بيا دريمة مرحلة شروكي ده تعليم جهاغا الثانوي مرحلة ده او داد لسم سم سم كي جيتار دبس بلا مرحلة لرو. ثم المرحلة الجامعية
بعد بونتون دزدكرو خبلا مرحلة. وفي بعض البلاد العربية ويبزيني عربي ملكونك يلتحق التلاميذ قبل المدرسة الابتدائية بالحضان. مخك الدينة ابتدائي ازدكري شروكري بزيني عربي ملكونك ازدكونك وولكتونك زان شاملة. لمرة وولكتون تزي فالروضة بيوربسي نرسري تزي ثم التمهيد بيابريب تبرز دايهم بزنو ملكونكي اشتال. يلتحق التلاميذ بالمدرسة الابتدائية عادة ويزدكونكي دم التابية مدرسي ابتدائي مرحليتا كداخليكي اكثر وقت في السادسة من اعمارهم شبكلا تقال دشباقو قالو شي نبيا دشباقو قالو بعمركي ابتدائي لمرني سنفكي قابل دديوي تشاملش. وتبلغ سنوات الدراسة في المرحلة الابتدائية 6 سنوات او يبدغي ملكونك ابتدائي ذكري بشبقو كالو كسر ترسي. وتبلغ سنوات الدراسة في المرحلة المتوسطة 3 سنوات المتوسطي مرحلة بدريو كالو كسر ترسي. وكذلك في المرحلة الثانوية اندار خمتا لثانوي مرحلة هم بدريو كالو كسر ترسي. اما المرحلة الجامعية هرك دي بونتون مرحلة دا يا دي بونتون دوران دي بونتون كيزدكري فتتراوح بين 4 و6 سنوات ويبزيني ملكونك شبك كالا دوام لري او بزينو ملكونك سالور كالا. وبعد ان ينهي الطالب المرحلة الثانوية يلتحق بالجامعة ويكالا جزدكون كالي ثانوي مرحلين فارغشي نبي بونتون كي داخل اخلي او المعاهد او يابا معهدونك داخل اخلي. معهد هم دزدكري دا بارا يو مرحلة دا زني ملكوني استعمالوي. إذا حصل على تقدير طيب باغا وقت كيو بونتون كي داخل آخلي تكالا بأوچتا مرتبة كي كاميبش. وبعد أن يحصل الطالب على الشهادة الجامعية بتقدير جيد جدا أو ممتاز يلتحق بالدراسة العليا ويكالا تزدكون كي بونتون كي بخا مرتبة باني عربان جيد جدا موتاسو دري مرتبه لرودلتا البختانو بطولانا كي اعلى او ورپسي بيا متوسطة او خا عالي اعلى او متوسطة دا دري مرحلي فكركم جدلت اسم موتاسو استعمالي انو عربان هم دري مرحلي جيد جيد جدا او ممتاز موتاستوي كلا چي پا خا مرتبة باندي فارغشي او يا ممتازة مرتبة باندي فارغشي نو پا داغي حالات كي بیا دراسات علیا او تا هم د داخلي حق لري چې داخل شي. دراسات علیا د پونتون لوړ زده کړي مطلب ماستري او دکتورا دا هم کولی شي داخل شي. للحصول على شهاده الماجستير ثم شهاده الدكتوراه دراسات علیا او ستوي ودي په خاطر باندې غیر داخليږي چې ترڅو د ماستري او دکتوراه شهادنامه هم واخلي. من ناحيه اخرى وبل طرفنا کوم او تاسو ګور اندغي مراحل تعلیم ته في البلاد العربية نوعان من التعليم ويبا عربي ملكون كي اوند رقم تسمو استاذو بملك هم تعليمنا بالدقس يو التعليم الحكومي يو حكمتي تعليمنا لي او يو شخصي تعليمنا لي. حكمتي تعليمنا ويتتوي وتشرف عليه الدولة وتتكون المدارس ودولة داغي نزارت كوي نزارتي دولة كوي ام دا رقم تا مدرسي او مكتبونا ورتهم جوڑوي وتوفر الكتب والمدرسين كتابونا مرتور كوي او استاذان تا معاشات او مصارف هم دولت وركوي. دائما وعد تعليمون والتعليم الاهلي تعليم الاهلي شخصي تعليمون جمهور تصوي يا شخصي زاك لدو بار زمينة برابرة والشخصي مكتبونا شخصي بونتونونا شخصي سيكتور چه توم را ده تعلیم پا برخه که و خدمت برخه کار کوی دیتا تعلیم الاهلی عربان وای نو بیه منگو تاسوی و تشرف علیه بعض الجمعیات والافراد وی پا دی باندی تعلیم الاهلی شخصی تعلیمون کم تول که وی چه زنی خیری اقولنی او یا زنی اشخاص ده دی نظارت کوی او ده دی سرپرستی پا غاره داری دو دات اشتم درس پا تراو لند لیکنه چه منگو تاسوی را کری دا الله تعالی څه غوښتون کوم چې فایده مو ترې اخیستی وي درس بار بار تکرار کړی او مختلف نوي لغات نه راوباسي نوي جملې نه راوباسي تر څو د عربي ژبې د زده کړې سره آشنا شي او عربي ژبه یا قرآني ژبه یاد کړئ. په همدې ځبه خپل خبرونه پای ته رسو.
والله تعالى مسپارم خو وخت ولري خاد او بريلي وسي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في جنة خلد مقعده في قربك أحمد ملتحقا من كان له خلق حسن.